وایي ته دې خپله طالبي کوه طالبه ما مې خپلې ملنګۍ له خیر دی پرېږده ته شخصي کې تلاشي کوه طالبه نور پتلون او دریشۍ له خیر دی پرېږده لکه ظلم رساني کوه طالبه موږ د سیال سره سیالۍ له خیر دی پرېږده لنډغر سره سختي کوه طالبه عاجز خوی عاجزۍ له خیر دی پرېږده او ته حقدارې واکمني کوه طالبه دا ولسم کامولی له خیر دی پرېږده او ما خاني سره یاري کوه طالبه موږ د شوخې شاعرۍ له خیر دی پرېږده ډېره مننه ستاسو ټول بیتونه که مې ذهن لرانه موبایل کې نشم راړولی لږ ضعیفه یم وایي داسې مې وران پسې زړګی دی چې تپوس مه کوه تر هغه حده لیونی دی چې تپوس مه کوه زړه خو مې هسې په سینه کې په ټوپونه نه دی څه ناشنا شانتې غمی دی چې تپوس مه کوه دواړه لاسونه بې اختیاره په ناموشي ورته دومره د قدر وړ سړی دی چې تپوس مه کوه او د سپو شوقي نه یم خو دې سپي له مې ځکه کتل دا د یو داسې کوڅې سپی دی چې تپوس مه کوه ډېره مننه د سپو شوقي نه یم خو دې سپي له مې ځکه کتل دا د یو داسې کوڅې سپی دی چې تپوس مه کوه د خولې خندا دلته ساقي په ډېره لوړه پلوري مجبور په داسې څه خانې دی چې تپوس مه کوه ښځه نارینه د انتر له وړه راوړه ګوره وړه لور مکتب له مه پرېږده دا چې معلمانې ښځینه نشته بیا خو یې ضرور مکتب له مه پرېږده پت پښتو په کور کې زده کولی شي شکور شکرې تنور مکتب له مه پرېږده ښه چې سختدریځې دي له کوره دي خوا کې د تربور مکتب له مه پرېږده تا ته به بیا چل د ژوندانه ښایي جونې په دستور مکتب له مه پرېږده هسې نه خراب کې پېښوری ملنګ فکر دې مفکور مکتب له مه پرېږده یو غزل در سره بلم شریکوم وخت خو شته دی انشاءالله الله دې وکړي ملګرو وخت رانه ضایع نه شي وایي څنګه ورته ووایم چې پیر مې شه ما سره هنر د مریدۍ نشته وخت ته امتحان دې لږ اسانه که واورو پټه کړې سترنجۍ نشته شکر دی یخنۍ سره عادت یم خیر دی که مې خس د بخارۍ نشته زاړه بیتونه دي وزیري صاحب څنګه ورته ووایم چې پیر مې شه ما سره هنر د مریدۍ نشته وخت ته امتحان دې لږ اسانه که واورو پټه کړې سترنجۍ نشته شکر دی یخنۍ سره عادت یم خیر دی که مې خس د بخارۍ نشته او نن پکې خانې ودانوال ګرځي زیبت باور په زندګۍ نشته زاړه بیتونه و بس د مشاعرې هغه مطابق مې وویل ما چې زه د ملګرو هغه وایي نازک لوظونه د جانان لکه بنګړي ماتېږي نوي کېږي د ارزان لکه بنګړي چې کله هم راتلو ته انتظار وي کتل کېږي چې مات شي نو پراته وي په میدان لکه بنګړي د برید پړی اکثره مینان په غاړه اخلي وایي سمه ده دی هم شو یو تاوان لکه بنګړي په لیچو کې چې نه وي د ټولنې مزه نه وي عجیبې دایرې د شاعران لکه بنګړي او غزل بنګړی شو پېښوري ودانواله هر بیت مشابهې لکه یو ځان لکه بنګړي ډېره مننه